السلام علیکم مرګرو موږ ته روزانه په بنیاد باندې مختلف قسمه ایمیل راځي او بعضی ایمیل دي چې هغه زمونږ د کار نه یا غیر زمونږ ان باکس ډک شي او هغه بیا موږ ډیلیټ کوو نو تاسو پته کړئ چې موږ خپل ایمیل موږ تراشي او ایمیل موږ ډیلیټ کوو نو کله چې موږ دسی اخو دی خو دا بای دا موږ سر چې کیږي دا زمونږ سر آرکایو کیږي نه دا موږ سر ډیلیټ کیږي نو سو چې موږ دا سی پرشنې نیولې او لپاس دې نه ډیلیټ دسی نه والي نو هغه وخت پوری ایمیل چیرې دا نه ډیلیټ کیږي خو موږ ما تاسو دې یو زبردست ټریک راوړی چې دغه په مدد سره تاسو ډیر اسانه طریقې سره چې دې خپل د ایمیل ډیلیټ کولای شي نو دا شنه کول غواړم لپاره زمونږ د چینل سبسکرایب کړئ خو که سره جرس نشان موي نو موږ د لپاره به تاسو را شیخ خپل جیمیل چې کوم اپلیکیشن دی دیتا کله چې تاسو دې تراله لپاره تاسو درې لاینز لیدې شي په دې باندې کلیک کړئ کله چې تاسو پرې کلیک کوو لاندې ښکته برا شي دلته تاسو کتې شي سیټینګز په سیټینګز باندې کلیک کړئ کله چې تاسو په سیټینګز باندې کلیک کوو دلته تاسو کتې شي جنرال سیټینګز دیتا برا شي کله چې تاسو دې تراله نو بیا بل غونټ ښکته رسی را شي دلته تاسو کتای شئ سوایپ اکشنز تاسو په دې باندې کلیک کړئ دلته تاسو کتای شئ چې رائټ سوایپ یعنی کله چې موږ دسی ایمیل باندې دسی زو نو موږ سره غږ کیږي دلته تاسو کتای شئ آرکایو ته ځي به چې موږ لیفټ سوایپ کوو دې طرف ته نو موږ آرکایو ته ځي نو تاسو به دې حساب وکړئ چې دلته تاسو کتای شئ چینج تاسو لیکل لې نو تاسو په دې باندې دسی کلیک کړئ یا لپاسه په چینج نو دا به تاسو دې ځنه ډیلیټ سلیک کړئ بیا لاندې تاسو کته کتای شئ لیفټ سوایپ چې کوم دی اول رائټ سوایپ باندې به ډیلیټ سلیک کړئ بیا په لیفټ سوایپ باندې چې موږ دسی کلیک کوو دلته موږ ډیلیټ سلیک کوو ز به اگزما او تاسو ته زخیمه تاسو کته شما ته ډیر شي ایمیل راغلی کله چې زه د شکم نه هم موږ سره ډیلیټ شو کو زه دې طرف نه کم نه هم موږ سره ډیلیټ شو نو موږ ور دي اسانه طریقې سره چیرې تاسو صرف سوایپ کوئ رائټ سوایپ کوئ کو لیفټ سوایپ کوئ نو تاسو ایمیل چیرې دا په اسانه سره ډیلیټ کیږي.